بی وسیم کمزوریم بی پلاریم صاحبا سوال چان نکوم خودداریم صاحبا منما چی دوزخ دے خود روڑ سر با می بچی سوری تمی ضرور پسر تیاریم صاحبا پاننگو کی دی کمال فاتی دے پاننگو کی دی کمال فاتی دے چی دبو سی میں در تسوال فاتی دے چی دبو سی میں در تسوال فاتی دے خبری
سوال پاتې دی د موسمې درته سوال